سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. تاسو موږ او ستاسو د HTML د کلاس 14 درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو د IDs باندې کار کوو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو د ID نه په HTML کې استفاده وکړو. وګورئ the ID attribute of an element is an identifier. دا هم لکه څنګه چې موږ سره کلاس وو یو identifier دی، خو په دې کې موږ سره یو بل خبره دا دی which must be unique. دی باید یونیک اوسي، خو کلاس کې موږ تاسو دا موضوع پوره ویلې چې کلاس موږ کولی شو چې په یو HTML فایل کې 2 یا 3 کلاسونه یا 10 کلاسونه هم په سیم نوم باندې اخیستلی شو، خو ID باید موږ سره یونیک اوسي. په دې پوره ډاکیومنټ کې باید دغسې یو نوم چې کوم ID یو نه باندې جوړ کړ، په دې پوره ډاکیومنټ کې باید بل په دې نوم ID ونه اوسي. Its purpose is to uniquely identify the element. د دې مقصد او پرپس همدا دی چې دې په واسطه موږ او تاسو وکولی شو چې په یونیک ډول یو څیز په دې کې آیډنټیفای کړو، یو ایلیمنټ په دې کې آیډنټیفای کړو. when linking an anchor، کله چې موږ او تاسو دغه anchors لینک کولی، په لینک موضوعاتو کې موږ او تاسو په دې باندې هم کار وکړو، نو همدې مقاصدو لپاره موږ او تاسو کولی شو بیا د ID نه استفاده وکړو. یا هم د سکرپټینګ لپاره JavaScript کوډ چې کله موږ او تاسو کوو په هغې کې موږ او تاسو که چیرې پام وي ډېر ID استعمالو، نو ID د دې لپاره استعمالو چې دی موږ سره یونیک اوسي. د سټایلینګ لپاره هم استعمالو د CSS سره، خو CSS سره موږ او تاسو ډېری د کلاس څخه استفاده کوو، ځکه په هغې کې موږ ته دا فرق نه کوي که چیرې دی یونیک اوسي یا ونه اوسي. سیم طریقه دی کله چې تاسو غواړئ یو ID ورکړئ یو ایلیمنٹ تا، نو سیم طریقه ده لکه څنګه چې موږ سره د کلاس و، د کلاس په ځای به ID لیکئ ورته ایکول علامه او ډبل کوټس کې دننه به د خپل ID نوم دلته ورته لیکئ. راځئ زه تاسو په عملي ډول ښیم چې څنګه کولی شو موږ او تاسو یو ID خپل یو ایلیمنٹ ته ورکړو. فرض کړئ ما سره یو div ایلیمنٹ دی او زه غواړم دې ته ID ورکړم، نو په دې کې دننه به راځئ او دلته ورته لیکئ ID لیکلو نه وروسته ډبل کوټس کې دننه اوس د خپل ID نوم ورته ولیکئ. فرض کړئ زه ورته لیکم example ID، یو ID نوم ما ورته ورکړ. اوس که چیرې زه غواړم دې ته کوم سټایلز اپلای کړم، دی په CSS کې استعمال کړم، په JavaScript کې استعمال باندې کله چې موږ او تاسو JavaScript لیسنس ته ورسېدلو انشاءالله په هغې باندې هم کار کوو. راځو لومړی په CSS کې څنګه استعمالولی شو. نو دې نه مخکې موږ او تاسو په کلاس باندې کار کړی او کله چې موږ او تاسو په CSS کې غوښتو یو کلاس استعمال کړو، نو دې لپاره به موږ او تاسو د ډاټ څخه استفاده کوو، خو کله چې تاسو غواړئ یو ID استعمال کړئ د دې لپاره به تاسو د هیش علامې څخه استفاده کوئ. هیش به لیکئ د خپل ID نوم، نو زموږ او ستاسو د ID نوم چې دی example ID په نوم سره دلته هغه دی example ID په نوم سره دی موجود دی. او دې نه وروسته چې کله تاسو په دې کې دننه اوس کول غواړئ، فرض کړئ زه ویت لیکم ورته، ویت یې پراخول غواړم 400 پکسله، د دې هایټ چې کوم دی زه ورته وایم دی هم باید 1500 پکسله اوسي یا دی هم 400 پکسله اوسي. که چیرې کوم رنګ ورکول غواړئ نو دلته ورته ولیکئ بیکګراوند کلر. بیکګراوند کلر فرض کړئ زه ورته یو کلر انتخابوم براون. کله چې دی تاسو سیف کې اوس ګورئ موږ سره هماغه div ته دی اپلای شوی دی د څه شي په استعمال سره، د ID په استعمال سره. نو سیم کار کوي موږ سره لکه څنګه چې کلاس و ID هم همداسې یو آیډنټیفایر دی موږ سره، خو دی باید یونیک واوسي. بل یو پوینټ ما دلته لیکلی چې you should not have two elements with the same ID in the same document. ګورئ کله چې تاسو غواړئ په یو ډاکیومنټ کې دننه 2 آیډیانې دي په یو نوم باندې واخلئ، نو دی خپله تاسو سره یو ایرر دی. even if the attributes are attached to 2 different kinds of elements. دا به نه وایي چې د دوی elements type خو جدا دی. فرض کړئ موږ وایو چې دا یو div دی موږ سره او دا یو span دی، نو دې دواړو نومونو به موږ یو شانتې ورکوو، خو په دې کې موږ سره یو غټ ایرر موجود دی. تاسو به داسې کار هېڅکله هم نه ترسره کوئ. په ID استعمال هم دغه دی چې دی باید څه شی اوسي، یونیک اوسي. following code is incorrect. دغه کوډ لاندې چې کوم موږ او تاسو لیکلی دی incorrect دی.
To reference elements by their IDs in CSS prefix the ID with hash. دا خبر ما تاسو ته مخکې کلیر کړه چې په کلاس کې به موږ تاسو د ډاټ څخه استفاده کوو، خو په ID کې به موږ تاسو د هاش څخه استفاده کوو. کله چې هم غواړئ د کوم ID نه استفاده وکړئ، لومړی به هاش علامه کړئ، هغې نه وروسته به د ID نوم چې کوم دی دی به ورته دلته لیکئ. دې نه وروسته خپل CSS کوډ نارمل ترسره کوئ. نو دا موږ او تاسو سره د آی ډي استعمال چې څنګه موږ او تاسو کولی شو په HTML کې د آی ډي نه استفاده وکړو. په کلاس باندې موږ او تاسو مخکینی درس کې کار کړی و چې څنګه موږ او تاسو کولی شو د کلاس نه استفاده وکړو. نو دا موږ او تاسو سره د آی ډي مربوطه یو څه موضوعات انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. کوشش دا کوئ چې زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او زما یوټیوب چینل له خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ تر څو زما یوټیوب چینل هم پرمختګ وکړي او نور افغانان هم له دې درسونو څخه برخمن شي. ډېره مننه.